د انګلیش سپیشل کنورسیشن 14 نمبر کلاس ته ښه راغلاست. ګرانو کتونکو په دې هیله چې روغ جوړ به یئ. مخکې له دې چې موږ خپل درس شروع کړو په پیل کې درته وایم چې باید تاسې دغه درس او دغه سبق ولې وګورئ، باید تاسې دغه ویډیو ولې وګورئ. په پیل کې ځکه دا درته وایم چې هر یو کس چې یوټیوب ته راځي او یو ویډیو ګوري هغه په دې امید او په تمه وي چې د ویډیو په اخر کې یو څه اهم او ضروري شیان زده کړي او د هغه چې کوم هدف او مقصد وي هغه د ویډیو په اخر کې ترلاسه کړي. نو هر یو انسان چې یو کار کوي هغه دې ته اړتیا لري چې د ویډیو یا د یو کار په اخر کې فیډبیک ترلاسه کړي. نو که چیرته تاسې دغه ویډیو تر اخره وګورئ نو د دې ویډیو په کتلو سره به تاسې ډېرې ښایسته او خوندورې جملې زده کړئ. تاسو به دې ته تیار او چمتو شئ چې د انګلیش سپیکینګ شروع کړئ او د امریکنز او د نور د انګلیش پیپل پر کم په انګلیسي کې خبرې وکړئ. ګرانو لیدونکو که چیرته غواړئ په صحیح شکل سره د انګلیش سپیکینګ سکل زده کړئ نو باید تاسې د سپیشل کنورسیشن کلاس واخلئ. باید تاسې سپیشل کنورسیشن کلاسز کې ګډون وکړئ تر څو تاسې د انګلیش سپیکینګ سکل بهتره شي. تاسې باید د سپیکینګ کولو دپاره ډېر ګریمر زده کړي وي، ډېر اصول به مو زده کړي وي، خو دا تاسې دپاره هیڅ ګټه نه کوي. ګورئ هر کله چې تاسې د انګلیش سپیکینګ کوئ نو د سپیکینګ کولو په وخت کې به تاسې په دې فکر کوئ چې اوس کوم ټینس استعمال کړم، د کومه سټرکچره استفاده وکړم. په دې طریقه تاسې د انګلیش سپیکینګ سلو کېدلی شي او بیا مخته نشئ تللی. نو باید تاسې د سپیشل کنورسیشن کلاس کې ګډون وکړئ تر څو وشئ کولی په انګلیسي خبرې اترې وکړئ. تر اضافه خبرې تېرېږو، راځو د کمپیوټر سکرین ته او د تاسې دپاره چې موږ کوم اهم او ضروري جملې چمتو کړي دي په شریکه زده کړو. لیټس گو. یو ځل بیا ښه راغلاست. دې ویډیو ته موږ ټایټل ورکړی دی انګلیش فري اینډ 9 کورس په پښتو کې کلاس 14 سمه ده. نو دا د سپیشل کنورسیشن کلاس 14 نمبر کلاس دی. د دې کلاس څخه مخکې موږ 12 کلاسز اخیستې دي. که چیرته تاسې هغه ویډیوګانې وګورئ نو په صحیح شکل سره به تاسې د انګلیش سپیکینګ سکل زده کړئ. سو اوس راځو خپل درس ته. دوه سټوډنټس یا دوه کسان دي چې د یو بل سره محاوره کوي. دوی په انګلیسي کې د یو بل سره محاوره کوي، د دوی خبرې موږ پښتو ته ترجمه کوو او په آخر کې کله یو اهم او ضروري ورډ په دې دواړو سنټنسز کې راځي دا به موږ د سلایډ په آخر کې زده کوو. سمه ده. نو اوس راځو سنټنس نمبر 1 ته. سنټنس نمبر 1 دی زموږ سره what kind of movies do you like؟ What kind of movies do you like؟ او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده. ستا کوم ډول فلمونه خوښیږي؟ مثلا ته له خپل ملګري څخه پوښتنه کوې چې what kind of movies do you like؟ What kind of movies do you like؟ ستا کوم ډول فلمونه خوښیږي؟ هغه ستا ته په ځواب کې وایي چې I like romantic movies. I like romantic movies. زما عشقي فلمونه خوښیږي. Right؟ What kind of movies do you like؟ I like romantic movies. زما عشقي فلمونه خوښیږي. سمه ده. نو په دې دواړو سنټنس کې نوی ضرور او اهم ورډ چې دی هغه دی romantic. romantic. romantic وایي عشقي ته. سمه ده. عشقي ته په انګلیسي کې وایي رومانټیک. فور ایگزامپل لکه موږ چې څنګه په جمله کې زده کړل چې یو څوک له تا څخه پوښتنه وکړي چې what kind of movies do you like؟ ته ورته وایي چې I like romantic movies. د عشقي فلمونه خوښوم. سمه ده. نو په کلاس نمبر 14 کې سنټنس نمبر 1 زموږ سره what kind of movies do you like او ځواب یې دا دی چې I like romantic movies. سنټنس نمبر 2 ته راځو. زموږ سره دوهم سنټنس دا دی what music do you listen to؟ what music do you listen to؟ او د دې په پښتو کې مطلب داسې دی ته کوم میوزیک اورئ؟ What music do you listen to؟ ته کوم میوزیک اورئ؟ نو احمد د علي څخه پوښتنه کوي چې what music do you listen to؟ ته کوم میوزیک اورئ؟ هغه په ځواب کې ورته وایي چې I don't listen to music. I always listen to Holy Quran. Listening to Holy Quran suits my soul and heart. Right? I don't listen to music. I always listen to Holy Quran. Listening to Holy Quran suits my soul and heart. او د دې long sentence په پښتو کې مطلب داسې دی زه میوزیک نه اورم. I don't listen to music. I don't listen to music. زه میوزیک نه اورم. I always listen to Holy Quran. زه همیشه قرآن کریم اورم. Listening to Holy Quran suits my soul and heart. د قرآن کریم اوریدل زما زړه او روح ته آرام ورکوي. سمه ده. احمد د علي څخه پوښتنه وکړه چې what music do you listen to؟ او علي په ځواب کې ورته وایي چې I don't listen to music. I always listen to Holy Quran. Listening to Holy Quran suits my soul and heart. او د دې په پښتو کې مطلب چې زه میوزیک نه اورم، زه همیشه قرآن کریم اورم. د قرآن کریم اوریدل زما روح ته آرام ورکوي. سمه ده. نو په دې کې سول وایي روح ته. روح ته په انګریزۍ کې یا په انګلیش کې څه وایي؟ سول ورته وایي. سمه ده. سنټنس نمبر 3 ته راځو. سنټنس نمبر 3 زموږ سره په 14 نمبر کلاس کې do you like to travel؟ do you like to travel؟
Do you like to travel? آیا ستا سفر خوښیږي؟ دا ډېرې هم ضروري جملې دي. دا هغه ورځني سنټنسز دي د کومو جملو سره چې موږ ډېر زیات مخ کېږو، کومې چې ډېرې هم ضروري دي موږ او تاسو دپاره باید صحیح په توجه سره دې ته متوجه شئ تر څو له دغې کلاس څخه تاسو وځئ چې وشئ کولی دغه سنټنسز زده کړئ، تر څو وشئ کولی چې په انګلیش کې دغه ډول سنټنسز جوړ کړئ. سمه ده؟ نو د دې ځواب علي په ځواب کې ورته وایي چې yes I love travel. احمد د علي څخه پوښتنه وکړله چې do you like travel؟ آیا ستا سفر خوښیږي؟ علي په ځواب کې ورته وایي چې yes I love travel. هو زما خو سفر ډېر زیات خوښیږي. right Yes I love travel. هو زما خو سفر ډېر زیات خوښیږي. travel څه ته وایي؟ سفر ته وایي. سمه ده؟ travel means سفر. ورپسې زموږ سره where is your favorite place to visit؟ Where is your favorite place to visit؟ او د دې په پښتو کې مطلب ستا د خوښې د لیدو ځایونه چیرته دي؟ Where is your favorite place to visit؟ ستا د خوښې د لیدو ځایونه چیرته دي؟ right Where is your favorite place to visit؟ right د علي ځواب داسې دی چې my favorite places to visit are the cities of Mecca and Medina. right My favorite places to visit are the cities of Mecca and Medina. او د دې په پښتو کې مطلب داسې دی چې زما د خوښې د لیدو ځایونه د مکې او مدینې ښارونه دي. right My favorite places to visit are the cities of Mecca and Medina. زما د خوښې د لیدو ځایونه د مکې او مدینې ښارونه دي. سمه ده؟ Where is your favorite places to visit؟ دا په ځواب کې ورته وایي چې my favorite places to visit are the cities of Mecca and Medina. زما د خوښې د لیدو ځایونه د مکې او مدینې ښارونه دي. ورپسې راځو next sentence ته. I'm sorry په دې دواړو sentences کې زموږ سره Mecca and Medina څه ته وایي؟ Mecca and Medina مکې او مدینې ته وایي. سمه ده؟ مکه شریفه یا مدینه شریفه چې موږ کله په انګلیسي کې وایو نو موږ وایو چې Mecca and Medina. right نو دا زموږ سره هغه sentence چې موږ زده کړل. ورپسې sentence زموږ سره دی why do you like these cities؟ Why do you like these cities؟ احمد د علي څخه پوښتنه وکړله چې where is your favorite place to visit؟ ستا د خوښې د لیدو ځایونه چیرته دي؟ هغه په ځواب کې ورته وویل چې my favorite places to visit are the cities of Mecca and Medina. زما د خوښې د لیدو ځایونه مکه شریفه او مدینه شریفه دي. او دا بیا ورڅخه پوښتنه کوي چې why do you like these cities؟ Why do you like these cities؟ ته ولې دا ښارونه خوښوې؟ سمه ده؟ احمد د علي څخه پوښتنه وکړله ستا د خوښې د لیدو ځایونه کوم دي؟ هغه ورته وایي چې مکه مدینه ده. دا اوس بیا پوښتنه ترې کوي چې why do you like these cities؟ دغه ښارونه دې ولې خوښیږي؟ علي په ځواب کې ورته وایي چې because they are the secret cities in the world. Because they are the secret cities in the world. هغه ځکه چې دا د نړۍ سپېڅلي ښارونه دي. right Why do you like these cities؟ هغه په ځواب کې ورته وایي چې because they are the secret cities in the world. ځکه چې دا د نړۍ سپېڅلي ښارونه دي. سمه ده؟ secret means سپېڅلي. انګلیسي کې سپېڅلي ته secret وایي. right No Why do you like these cities؟ ولې د دغه ښارونه خوښیږي؟ because they are the secret cities in the world. هغه ځکه چې دا د نړۍ سپېڅلي ښارونه دي او بېشکه چې مکه شریفه د نړۍ سپېڅلي ښارونه دي. Next sentence زموږ سره what can you do and see there؟ What can you do and see there؟ هلته تاسې څه کولی او لیدلی شئ؟ یعنې تا خو مکه او مدینه خوښیږي او هلته تاسې اوس څه کولی شئ؟ What can you do and see there؟ تاسې هلته څه کولی او لیدلی شئ؟ علي په ځواب کې ورته وایي in Mecca is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. You can perform Hajj and Umrah there. In Medina there is a shrine and mosque of the Holy Prophet Muhammad peace be upon him. right In Mecca is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. You can perform Hajj and Umrah there. In Medina is the shrine and mosque of the Holy Prophet Muhammad peace be upon him. او د دې اوږدې جملې په پښتو کې هدف او مقصد داسې دی. مکه یعنې بیت الله د الله جل جلاله کور دی. In Mecca is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. د دې په پښتو کې مطلب مکه یا بیت الله د الله جل جلاله کور دی. You can perform Hajj and Umrah there. کولی شي هلته حج او عمره ادا کړي. You can perform Hajj and Umrah there. کولی شي هلته حج او عمره ادا کړي. In Medina is the shrine and mosque of the Holy Prophet Muhammad peace be upon him. په مدینه کې د پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زیارت او مسجد شریف دی. right نو په مجموع کې د دې سنټنس مطلب داسې دی چې مکه یا بیت الله د الله جل جلاله کور دی. موږ هلته حج او عمره ادا کولی شو. مدینه کې د پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم مسجد او زیارت دی. سمه ده؟ And Mecca is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. You can perform Hajj and Umrah there. In Medina is the shrine and mosque of the Prophet Muhammad peace be upon him. right په دې دواړو سنټنس کې shrine
shrine اهم word دی زیارت ته وایي. سمه ده زیارت ته په انګلیسي کې shrine وایي. next sentence زموږ سره دی do you speak any other languages? Do you speak any other languages? د دې په پښتو کې مطلب داسې دی چې آیا ته په کومو نورو ژبو خبرې کولی شي؟ Do you speak any other languages? آیا ته په کومو نورو ژبو خبرې کولی شي؟ علي په ځواب کې ورته وایي چې yes I can speak English and Dari. Yes I can speak English and Dari. او د دې په پښتو کې مطلب او هدف داسې دی هو زه په انګلیش او دری خبرې کولی شم. مثلا له تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې do you speak any other languages؟ آیا ته په کومو نورو ژبو خبرې کولی شي او که نه یوازې په پښتو باندې؟ ته په ځواب کې ورته وایي چې yes I speak English and Dari. هو زه په انګلیش او دری کې خبرې کولی شم. Yes I speak English and Dari. هو زه په انګلیش او دری کې خبرې کولی شم. سمه ده. ورپسې سنټینس زموږ سره دی do you speak any other languages? Yes I speak English and Dari. په دې دواړو سنټینس کې اهم او ضروري ورډ چې و زموږ سره languages وایي ژبو ته. لکه د عربي ژبه، د اردو ژبه، د فارسي ژبه، د اردو ژبه، د ټولو ته languages وایي. سمه ده. next sentence زموږ سره what is your native language? What is your native language? مثلا له تاسو څخه څوک Americans یا د English people د تاسو څخه پوښتنه کوي چې what is your native language? What is your native language? ستا مورنۍ ژبه څه ده؟ ستا مورنۍ ژبه کومه ده؟ What is your native language? ستا مورنۍ ژبه کومه ده؟ په ځواب کې دی ورته وایي my native language is Pashto. My native language is Pashto. زما مورنۍ ژبه پښتو ده. Native means مورنۍ. مورنۍ ژبې ته په انګلیسي کې native language وایي. سمه ده. native mean مورنۍ. ورپسې سنټینس زموږ سره ډېره خوندوره جمله ده. Do you have any upcoming travel plans? Do you have any upcoming travel plans? Do you have any upcoming travel plans? او د دې په پښتو کې مطلب آیا ته په راتلونکي کې کوم سفري پلان لرې؟ له تاسو څخه یو څوک پوښتنه کوي Do you have any upcoming travel plans? Do you have any upcoming travel plans? آیا په راتلونکي کې کوم سفري پلان لرې؟ په ځواب کې ته کولی شې هغه ته داسې ووایې چې I'm planning a trip to Europe soon. I'm planning a trip to Europe soon. I'm planning a trip to Europe soon. د دې په پښتو کې مطلب زه په لنډ وخت کې اروپا ته د سفر پلان لرم. upcoming mean راتلونکی. لکه موږ چې په جمله کې زده کړل چې do you have any upcoming travel plans؟ آیا په راتلونکي کې کوم سفري پلان لرې؟ په ځواب کې علي ورته وویل چې I'm planning a trip to Europe soon. زه په لنډ وخت کې اروپا ته سفر پلان لرم. نو upcoming means راتلونکی. Did you go to the park yesterday? Did you go to the park yesterday? د دې په پښتو کې مطلب داسې دی چې آیا ته تېره ورځ پارک ته تللی وې؟ Did you go to the park yesterday? آیا ته تېره ورځ پارک ته تللی وې؟ په ځواب کې ورته وایي چې yes I went for a walk in the afternoon. Yes I went for a walk in the afternoon. هو زه په ماسپښین کې چکر ته تللی وم. Right? Yes I went for a walk in the afternoon. مثلا ته د خپل ملګري څخه پوښتنه کوي چې did you go to the park yesterday؟ هغه تا ته په ځواب کې وایي چې yes I went for a walk in the afternoon. هو زه په ماسپښین کې چکر ته تللی وم. نو go or went. go mean تلل. په حال کې چې کله یو څوک ځي د go څخه استفاده کوو. went mean تللی و. سمه ده. د go دوهم حالت went دی. went موږ په پاس کې استعمالوو. لکه تاسو جملې ته وګورئ yes I went. هو زه تللی وم. سمه ده. دا په تیر حالت کې پارک ته تللی و. سمه ده. او په موجوده وخت کې چې کله موږ حرکت کوو تلل کوو نو د دې لپاره موږ go استعمالوو. نو go د went نو went د go دوهم حالت دی د کوم مطلب چې دی تللی و. Did you finish your homework? Did you finish your homework? آیا تا خپله کورنۍ دنده پای ته ورسوله؟ Yes I completed it last night. Yes I completed it last night. Yes I completed it last night. هو ما تېره شپه ختمه کړله. سمه ده. نو finish mean ختمول. لکه کورنۍ وظیفه ختمول یا بل کار ختمول د دې دپاره موږ په انګلیسي کې finish استعمالوو. ورپسې سنټینس زموږ سره Did you watch the game on TV? Did you watch the game on TV? Did you watch the game on TV? آیا په ټي وي د لوبه ولیدله؟ مثلا تېره شپه د کرکټ میچ لو. تاسو د خپل ملګري څخه پوښتنه کوئ چې Did you watch the game on TV? آیا په ټي وي د لوبه ولیده؟ هغه په ځواب کې تا ته ویلی شي چې Yes it was really exciting. Yes it was really exciting. هو ډېره هیجاني وه. Yes it was really exciting. هو ډېره هیجاني وه. سمه ده. هیجاني mean exciting means هیجاني. Exciting means هیجاني. سمه ده. Did you call your friend? Did you call your friend? آیا ملګري ته د زنګ وواهه؟ No I forgot to do that. No I forgot to do that. No I forgot to do that. نه ما نه خو هیر شو. Did you call your friend last night? No I forgot
to do that right نه معنی خو هیر شو right forget forgot forget mean په حال کې یو څه له تا څخه هیر شي forget او په تیر حالت کې چې له تا څخه یو څه هیر شي forgot right forget mean هیریدل forgot mean هیرول په تیر حالت کې یو شی له تا څخه هیر شي forgot په present کې forget right لکه موږ چې په جمله کې زده کړل چې did you call your friend هغه په ځواب کې ورته ویل چې no I forgot to do that نه زما څخه هیر شو سمه ده نو forgot mean هیریدل په past کې سمه ده next sentence چې دی زموږ سره did you find your lost keys فکر کوم دا زموږ اخیری سنټنس دی did you find your lost keys did you find your lost keys آیا تا خپلې ورکې شوې کونجیانې پیدا کړلې اوس تاسې په دې کې ډېرې سنټنسز جوړولی شئ مثلا تاسې د کیز پر ځای بل څه ووایه یا موبایل ووایه یا بل هر رقم جملې تاسې په دې کې جوړولی شئ سمه ده did you find your lost keys آیا تا خپلې ورکې شوې کونجیانې پیدا کړلې did you find your lost keys آیا تا خپلې ورکې شوې کونجیانې پیدا کړلې په ځواب کې علي ورته وایي چې yes they were under the pillow yes they were under the pillow په پښتو کې د دې مطلب هو تر بالښت لاندې وي right did you find your lost keys yes they were under the pillow بالښت په انګلیش کې pillow وایي سمه ده دا اوس زموږ او تاسې د سپیشل کنورسیشن 14 نمبر کلاس و چې په دې کې موږ ډېرې اهمې او ضروري جملې زده کړلې نو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ د خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو هغوی هم استفاده ترې وکړي او ستاسې له وجې هغوی هم د انګلیش کنورسیشن زده او شروع کړي تر راتلونکي ویډیو مو په الله سپارم see you soon goodbye